شافع الشفعاء يوم الجزاء وعلى آله وأصحابه أفضل الخلائق بعد الأنبياء ومن بهديهم اقتدى وبآثارهم اكتفى من المفسرين والمحدثين والفقهاء إلى يوم الجزاء. قال الله تبارك وتعالى بعدما أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. صدقت يا رب العالمين. یقیدانم درین عالم کے لا معبود الا هو ولا موجود فی الکونین لا مقصود الا هو جو تیغے لا بدستاری بیا تنہا چ غمداری مجو از غیر حق یاری کے لا فتاح الا هو بندے پروردگارم امتی احمد نبی دوست دارم چار یار تابع با اولادی علی مذہبی حنفی دارم ملتی حضرت خلیل خاک فائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی. ہم فہر سے کہتے ہیں ہمارے ہیں صحابہ واللہ ہمیں جان سے پیارے ہیں صحابہ صاحبان چد ارشاد دی مقتدا چار یاران دفاق رسول دی پر اختیار. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزت مندو دا اللہ رب العزت دا عظیم کلامنا دا کلام مقدس پاک کلامنا مستاسو ترمخ سے حصہ تلاوت کرا. اللہ رب العزت فرمائی ولولا فضل اللہ علیکم کہ چرتنوی دا اللہ رب العزت فضل پتا سباندی ورحمت و رحمت دا اللہ ما زکا منکم نبیو پاکڑ استاسونا من احد ابدا یو بندم تر ہمیش پور ہمیشہ دا پارا بے یو بندہ ہم نوی پاکڑے ولیکن اللہ لیکن اللہ رب العزت یزکی پاکوی من یشاو چال رچو گواری واللہ سمیع علیم اللہ اوریدن کی علم والا. اوس د دین دا معلومه شو د دی آیات مبارکانه چې دا انسان پاکیږي نو د پاکی هم د الله په فضل ده. د الله رب العزت نه به سوال کی. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای النظر سحم من سهام ابلیس. وی دا نظر چې دی دا زهرجن غشی دی د شیطان د غشو مسموم من ترکها مخافتی. وی چاچی دا اللہ رب العزت دا یری دا غلط استعمال نکو پری خود دا دی غلط استعمال اللہ وی زما دا یری حدیث قدسی دی نوی ابدلتو ایمانا زبا پا بدل کی دل ورکم داسی ایمان چی دی با داغی خلاوت او میٹاس خوان دا پخپل زړه کی محسوس کی. اوس عزتمندو مسلمانانو الله رب العزت پاکی غواړي بل زم الله رب العزت فرمای قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم.
نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله رب العزت فرمایي چې ته زما دي بندګانو ته وایا، چې مؤمنانو سړو ته وایا چې تاسو د خپل نظرونه ښکته ساتئ، ويحفظوا فروجهم او د خپل شرمګاونو حفاظت کوي، ذالک ازکا لهم واطهر. وګوره دا ډیره لویه پاک دامنی ده، دا پاکی ده او دا ډیره لویه صفایی ده. اوس عزتمندو که مونږ خیال وکړو الله رب العزت زمونږ نه غواړي نظر ښکته، اخوا الله رب العزت را نه غواړي صفایی د زړه، د اعمالو، د اقوالو، د افعالو. وجه څه ده چې دی خوای نظر وي، اخوای چې دی صفایی وي. نو وجه پکې دا ده چې ابتدا د دې د نظر نه کېږي. که ستا نظر پاک شو نو انتها به پاک وي. انتهای څه شی ده چې هغه عبادات دي، هغه الله رب العزت ته نزدېکت دی، قربت دی وغیره. او که ستا نظر غلط استعمالیږي نو د دې انتها به زنا طرف ته ځي، انتها به دغه. نو د دې وجه الله رب العزت تا ته بنیاد کې خود الله وی تلک حدود الله، دا د الله رب العزت حدونه دي، دا دغه حدونو نه تخپه ماړه و، دا مکراس کوه، د دین اخوا دیخوا مزه. نو الله فرمایل قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم. اوس عزتمنو مسلمانانو خلقو ته دا خبره ناشنا شانتی شي چې بای د نظرم څه حفاظت پکار دی، حالان کې اصل بنیاد چې دی هغه نظر دی. که د نظر حفاظت ستا صحیح نه نو بیا بستا چې دی عبادت کې خوند نه، بیا که ته چرته صوفي ستا په مراقبه کې به خوند نه، بیا که چرته تبلیغ والی ستا په روزه کې به خوند نه، بیا که د سیاسی میدان سره ته تعلق ساتي نو سیاسی میدان به د ټول ګډوډ وي. ولی تا د الله رب العزت چې کوم بنیادی حکم دی هغې ته د شا کړی ده. الله رب العزت خو ستانه صفایي د نظر غواړي. د دې وجې زمونږ استاسو ښکلی محبوب سید الانبیاء والمرسلین خاتم النبیین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي نوجوانانو د عربو ته، وی اے د عربو نوجوانانو تاسو څوک تاسو نکاحونه وکړئ، تاسو نکاحونه وکړئ، ځکه دا نکاح چې ده دا د نظر د څه ده، د نظر د حفاظت د پاکوالي ذریعه ګرځي. او دا د مفهوم د حدیث بیانو، او دا د فرد چې دی د حفاظت ذریعه ګرځي. نظر به په غلط ځای نه استعمالیږي. اوس موږ څه کوو؟ نو دغې کې لویه ګناه چې کومه ده هغې سره چې سړی غر کېږي هغه دغه تباهي ده. د دې وجې د دې مثال داسې واخله علما لیکي، یو کس دی هغه چاته وایي چې بهی ته د نزلې او د زوکام چې دی علاج ولې نه کېدی پلانکي له ډاکټر ته ووایي، او هغه انخته دی دا کس د کینسر سخت بیمار دی. نو بهی دا ده ته چې کوم زهر لګېدلی دی، دا زهرجن غشي چې وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت فرمایي چې دا زهرجن غشي دی او د شیطان د غشو. نو دا دغه علاج اول دی چې دغه یعنی د دا کینسر دا بیماری دا ختم شي، پس د هغې به بیا دې وړو ته سړی راځي. او که نه ته وایې چې بهی ستاسو کار څه دی نورې کیسې وکړې که نه، نو بهی چې ته د نظر حفاظت نشي کولی. یعنې موږ په جومات کې د مانځه سبق شروع کړی دی، مشرانو ته ترجمه کوي، بیا ورپسې مانځه سبق اکثریت مشرانو نه کشرانو ابل ازمې ده اتو کسونه د مون سبق ورولې د کشرانو کې دا تاسو چې وای دا تعلیم یافته دی او دا پوی دی او دی دا وک اتو کسونه مې د مانځه سبق ورولې پای کې د وو کسو د مانځه سبق غلط دا کشرانو کې مشرانو هو بعضی لکه مطلب دی د سادهتو وختي یا چې دی هغه ټیم سره مدرسې دومره مینه وغیرہ نو دا د لان نو د دی وجه خپل منځونه هم دی باندې کوشش
نو مال یو وی اس غب کې راته وی خبره کوله سي د خلوا خبره را نقل کوله ماتي مړه وی خلک چې دې په مې ته وخته ته لا اوسه کشان مونږ ته د مون سبق خې نو مورتیا او ته د مون صحیح کچ بیا ز لګلوان دی لړشم او اندازه چې درته کوم مون خیم کنه د اس په مې چې چا پیدا کړی د اندازه د هغه والا خبره باندې عمل کو نو خبره داسې ده الله رب العزت فرمایي چې د نظر حفاظت وکا بل ځای الله رب العزت فرمایي ولوطا اذ قال لقومه اتاتون الفاحشه ما سبقكم بها من احد من العالمين أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء دا نظر چې دی دا زهرجن غشي چې ورته ویل شوی دی یو بل کار کوي بل کار دا کوي چې سړی د خپل جایز بیبي نه واړی په ناجایز وسر شي او کشران چې دی هغه په زیاده دی چې د الله رب العزت محبت خپل کی اغي والذین آمنوا اشد حبا لله چې دغه طرف ته لاړ شي نه هغه د طاغوت او د غیرو په عشق مبتلا شي عشق مجازي کې مبتلا شي او بیا وی رحمان بابا ویلی پلان کې شعر ویلی الګه د رحمان بابا خو دغه دوه کتاب د کلیات ته او دیوان د پټول کې دغه شعر نشته نو دا ته د کم دی نه رحمان بابا پسې رو بس او کاغه ویلی نو پیغمبر خو نه دغه نه غلطی نه کیږي خیر بیا ځان له دلیلونه رخ کړي د عشق مجازي سره لکه وي په دی باندې به ته خدای ترسي نو ته په حرام الله رب العزت ترسي ته به د نظر غلط استعمال کې او ته به الله ترسي ای حال استو محال استو جنون دا اسی خبرې دي ان راح کی تو میروي به ترکستان اس دا ته چې کملار باندې روانه نو دا خو چې د ترکستان ته دی بل خو اجدا کعبه مبارکه تا نزي نو خبره دا سره چې الله رب العزت درنه کم څه غوښتي دي اکه شان بکو خپل بزان لذي نو خلق سوي الکه په ناجایز او عشقونو کې مبتلا شي نو ته چې ورته وې چې بای دا لوبه دا ناجایز ده دا په موبایل استاده غیر جنې سره نامحرم سره خبرې کول ناجایز دي تا چې دی دا ته چې چاته ګوري او دا نظر استعماله امام ابو حنیفه رحمه الله خپل شاګرد د ځان نه سیټ تکي نه کله د پیلر او د برجه شاته کې نه چې ستا په مخ باندې ګیره نشته لہذا ته ماته مخ مکینه او د نن زمانه یو کشر یا مشر دی شي هغه وای چې زه دې بیګری ته ګورم یا دې زه د نامحرم سره په نظر استعمالو موزه د بچم داسې خبره امام ابو حنیفه رحمه الله یو پیر شاګرد لیږي ویلار شته حفظ وک بیا علم لراشه ځکه په مخ دی ګیره نشته مونږ پکې اخته یو تاسو پته چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابي د کشر صحابي مخبل خواتا وای ورته وی نظر دې مې استعمالوا یو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای لار کې مکینه څنګه اوس ټول روډ ماسترانی ارتی لاره کې مکینه او کلاره کې کینه نو د لارې حق چې دی داغي حق ادا کړي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم د لارې حق څه شي نورم خود دې خطبه پکې دادی یو د سلام جواب ورکوي دویم نمبر نظر کته ساته د نظر حفاظت کې دا ګوره اهم شی دی موږ نن سبا مارکیټونو کې سالي دکانونو کې سالي پلارو کې سالي ها حدیث کې راځي کوم زنانه لباس یا ځان دکه سي جوړوي چې سړی زما طرف ته میلانو کی نو په دې باندې لعنت د الله رب العزت راوريږي کوم نارینه ځان داسې جوړوي چې زما طرف ته د خلکو نظر راوګرځي په دم د الله لعنت راوريږي او دغه دواړه د نظر یعنی سبب د نظر چې د څه د وجه د نظر کیږي نو د اغه د وجه چې د ځان قصدن داسې جوړ کړي چې ماته نظر وشي او دا بل قصدن د غلط نظر استعمالي دواړو باندې د الله لعنت راوري او د دې وجه شاه شبری تنویر رحمت الله علیه پس یو طالب علم خط راولېږي خط کې ورته وایي سیب وایي زدا سي دا حسن پرست یم خلک وای کنه دا یو حسن پرستی دا وګورو د علامه اقبال دوه درې شعر امرا پیدا کړی دی پلان کې یو بل ځان له کیسې جوړی کړی او وسنی خو به وسنی او شاعران ټول خو به د پول نه وړي یا شراب دی یا معشوقه دی یا یو سبل چې په پول روان یم دا غي بس پدن څه شعرونه
خیر هغه دا شاه شبری تنویر رحمت الله علیه ورته فرمایي چې ته حسن پرست یې، دا د فلسفي مسلمه خبره ده چې د کوم سیز تا کې قوت او طاقت وینو د هغې ضد به تا کې هماهایي وي، چې تا کې دا طاقت شته چې ته دوی ته نظر کولی شي، نو تا کې دا طاقت هم شته چې ته دا نظر سم استعمال کړي. نو د دې وجې الله رب العزت موږ له دا دواړه څیزونه راکړي دي چې موږ نظر صحیح استعمال کړي. شیخ زکریا رحمه الله لیکلی دی ابیتی کې، هغې کې لیکلی دی و یو مرید د خپل پیر سره روان او دی مرید ورته وی چې یو عیسائی ولید عیسائی او هغه ته چې وکړه نو دا هغه د حسن نه متاثره شه، پس هغه دا ورنه دا خبره ټیک ته، خو دا هغه د حسن نه متاثره شه بیا دا خبره وکړله چې دا شکل به خدای پاک جهنم ته ورځي. هغه عیسائی واکشره لګ وی پیر ورته وی هغه الله والو اخوا د خوانه وسم پیرو الله والو، نو هغه ولوي چې د دې یو نظر د اثر به درته پته ولګي، د دې یو نظر د اثر به درته پته ولګي. نو هغه وی چې ما ځان سره دا تاریخ نوٹ کو، گفت الله بود گرچه از القوم عبدالله بود. وی پورا 20 کاله پس چې د شپې ود کېدم نو قران پاک را ته یادو چې اثر را پاسېدم قران را نه شوی، شپې را ته یادو سره یو نظر سره یو نظر د وجه حساب له موږ درازه څومره مردارو ته ګور، څومره غلطو سيزونو ته ګور، بیا هغه نظر په قران هم لګو. دا ګوره اصل سیز داري چې نظر حفاظت. بل لیکلی دا ټیم خو ختم شدا، یو مختصره خبر ارته کو. بل لیکلی دی دا یو عالم بارکی لیکلی چې هغه ته 1,00,000 حدیث یادو، څومره تی کتیم نشي، هغه ته 1,00,000 حدیث یادو، دا زرګونو مریدانو پیرو او لوی شخصیتو وی دا هغه نه نظر غلط استعمال شو، بیا به د عیسائی خنزیران سره هغه سره بګرځیدو، وی مریدانو ورته جړل. خیر اخره کې بیا توبه یې کړه، خو وی هغه وی چې دا دومره ارس زمانہ لاړو، دا دومره نقصان راته ملو شو، دا د یو نظر د غلط استعمال د وجه. دا یو متعلق دغه کې لیکلی دی، غالبا علامه قرطبی رحمه الله لیکلی دی، هغه لیکلی علامه قرطبی رحمه الله، هغه احوال الموتا کې لیکلی دی و یو کس 40 کال اذان ورکړو، څومره 40 کال چې یو کس بانګوي ته وای داغه تکبیر الام نه پوت کیږي، 40 کال یې داغه تکبیر الام نه پوت شي. دا اخیری خبره ته کوم سوچو کې خلک د نظر استعمال غلط کوي، بیا ول باندې رو بس وی 40 کال بانګ ویلو، سو 40 کال متواتر ویلو پر لا پسې او په دې د دې په وجه د په مخ باندې نورانیت جوړ شي، وسه جوړ شي نورانیت په مخ جوړ شي. و یو پیر مخ کې به بانګ مناره کې د جمعات نه بيدا سه بار ویوس خو چون کې د لوډ سپیکر زمونږ دغه سنت عمل امرک نو هغه دا سه بار په مناره باندې بانګ وی بره خاتلو الته چې بانګ وی لاندې یو کور ته نظر پرې وته، چې نظر یې څنګه لاندې پرې وته کور د عیسایو، هغه کې یو جنې کشرولې د پاغي نظر پرې وته، د الته نه بانګ په ځای پرې خود را کوشه چې سونه بدی ورنږدې کېده حسن به زیاتې ده، چون کې دا لار ده چې څنګه دی لار ورکړه دا خپل بیا خپل زهر خوري. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې الله رب العزت وی ان نظر سهم من سهام ابلیس. خیر اخره کې هغه پلار ته ولا خبره بکیوب دره خو مختمر تی ټیم ختم دی، پلار ته ولا خبره روان دی کله چې جی دا څه خبره ده چې د جنې راک هغه ورته چې زه خو عیسایم او زما خدای شرط چې عیسائی له به ورکوم، دو ورته سوي تاسو ته پته ده ورته وی څه خبره نشته عیسایت به قبول ک. ان الله د صدا واجب د یو نظر د واجب خیر عیسایت قبول کو، هغه چې کوم خپل نکاح واغه ولا وکړه بیا چونګې دی مؤذن و د هغه کورو نو چې کله ورپسې دی راغی د خپل حاجت پوره کولو د پاره هغه ورته چې ته عیسایت قبل نور بیا سړي زه خدغه غواړم چې واپس ورپسې کله راغی نو د جنې ورته وی هغه کې دا عیسایان واغه ورته وی هغه ورته وی چونکه ما کې حیا زیاته ده او دا د عیسی علی السلام د دین یو دستور دی، لہذا چې پلار مینو زتا ته نزدېکت نشم کوله، پلار مې بار وته ته پدې کوټه تماشا وکړه چې دلته نږدې خو نشته، اگر چې نکاح مې کړی د تا سره چې په کوټه کله خطه د پونکو نه راپری وته سټه مات شو مړ شو مردار لاړ په دنیا. دا یو نظر د واجب
40 کاله بانګ ویل د دنیا نه مرتد لا الله هم دې وساتي. نو د نظر حفاظت ضروري دی ښا. الله رب العزت بار بار فرمایي چې دی سړو ته وایي هغې کې هلکان امرال مشران امرال کشران امرال د مشر عبادت پې ضایع کېږي د کشر هر څیز پې تباه کېږي. نن سبا خو یو ال دی تاسو ته پته ده تقي عثماني صاحب دې ټایم کې د مفتی اعظم یعنی شیخ الاسلام درجه هغه ته په دې ټایم کې په دنیا کې په کفار او په مسلمانانو کې ټول نه زیاتې عهدې ده تقي عثماني صاحب سره د دنیا په سطح لوی هغه وایي چې کم کس د موبایل سره ناجایز کارونه یو څه بل څه پې ګوري د ده دپاره دا موبایل استعمالول هم حرام دي چې دې ځان د ناجایزو نه نشي بچ کولی دا استعمالول هم حرام. نو د نظر حفاظت ضروري دی. الله رب العزت تراله توفیق راکړي. دا زموږ معاشره ده معاشره کې چې پاک دامني راولي د نظر حفاظت ضروري ده. بل لور خور دا غیر خپل لور خور وګڼه بس دغه ده. او کنه ته د هغې دپاره غلط سوچ کوې نو بس بیا دا وګڼه چې بای دا نظر به زما طرف ته هم راګرځي. الله هم دې بچي.